السلام علیکم زما ګران ورور او خوري، زه غواړم ساده موبایل کمپیوټر تلویزیون په سکرین باندې تاسو خبرې وکم. کله کما ته اجازه راکینو ان شاء الله ډیر بخوی. زه غواړم تاسو پښتنې وکم. او زما اول پښتنه دادا چې خار کې کلی کې دا چې خلک په جندل چې کوم شپیتو تم نور ستل او مړ شول څه شول. ستا نیکه چیرته لاړو؟ ستا نیا چیرته ده؟ ستا د نیا مور چیرته ده؟ کیدی شي که ستا عمر لږ زیات وي یا کم وي، ستا مور چیرته ده؟ ستا پلار چیرته دی؟ تا کله دا فکر کړی دی؟ ته کله قبرستان خوا ته تیریږي تا دا فکر کړی دی چې دا دلته خلک مړه شوي دي؟ تا کله فکر کړی چې هر ورځ زه زړیږم، زه مړ کیږم، زه روان یم مرګ طرف ته؟ تا کله دا فکر کړی چې سبا کیدی زه خوب نه پانسیږم؟ ته چې دا ښار کې خلک ګوري او په تیزۍ سره او ستا سره روان دي، تا کله دا فکر کړی دا ټول یوه ورځ مړ کیږي؟ خیر زه به اوس خلک پرېږدم، زه غواړم تا سره خبرې وکړم. تا په ده باندې فکر کړی ورور؟ که زه سبا تا ته ووایم سبا مړ کیږي، ته صرف یوه ورځ وخت لرې، او به خط مړ کیږي، ته په هغه ورځ څه وکړې؟ ته بلا شراب به اوسکې، زنا به وکړې، په موبایل کې به د سیکس یو ګنده فلم وګورې، ته به لاړ چې خپل همسایه بې احترامي به وکړې، یا به ته خپل ښځه ووهې، یا به ته په خپل زوی باندې څپېړه ووهې بې معنا، یا به د چا رشوت واخلې، یا به د چا مال غصب کې، څه شی به وکړې په هغه ورځ کې؟ زما تا نه پوښتنه ده، دا پوښتنه تا نه کومه، څه شی به وکړې؟ او که ته په خپل ځان باره کې فکر وکړې چې زه چیرته ځم، مرګ حقیقت دی. ولې چې یو کس موږ ته په سپین کالي کې وایي ته مړ کیږي بیا منو، چې د ټول کایناتو رب الجلال هغه موږ ته وایي ته مړ کیږي نه منو. په قرآن کې موږ ته لیکلي کل نفس ذائقۃ الموت، موږ یې نه منو. چې کله موږ ته یو ډاکټر وایي سبا مړ کیږي بیا موږ منو، هغه نه مخکې نه منو. لږ فکر وکړه ورور، لږ ځان سره فکر وکړه، لږ خپل وجدان سره فکر وکړه، یو ورځ تنا کینه په ده باندې فکر وکړه او زما د پوښتنې جواب کړه. زما ګران ورور خویندې، زه نه لرم ستا په دې ویډیو کې خفه دی کوم، ډپرس دی کوم، ژوند نه دې په تنګ کوم، یا د کار ته پرېنه دم. زه راغلی یم تا نه خواهش وکړم چې ته هر څوک یې، ته شرافي یې، زناکار یې، قاتل یې، چې هر څوک یې، ته چرسي یې، ته ګیمبلر یې، که ته هر څوک یې، ته پوهېږې تا سره یو ښه خبر لرم، تا الله معاف کوي. خو ته فقط یو څه باید وکړې، توبه باید وباسې. چې ناکامه شي بیا توبه وباسه، ناکامه شي بیا توبه وباسه، ناکامه شي بیا توبه وباسه، ځکه الله سبحانه وتعالی غفور الرحیم دی. موږ مثال نه لرو چې د الله سبحانه وتعالی رحم باره کې بحث وکړو. بیا ته څنګه شاته پاتې شوی ورور؟ د توبې نه ولې شاته پاتې شوی؟ خپل وجدان تا د زړه مفتي فطرت درته وایي چې توبه وباسه، ولې نه وباسې؟ څه شي درولی؟ ته لږ ذره فکر وکوه کنه. کیدی شي ده به درولی، زه سبا ته به وباسم، بل سبا ته وباسم، سپین ږیره شم، حج به وکړم، الله به زما ګناهونه معاف کړي، همدا خبره ده کنه. نور څه شی کیدی شي؟ څه ګارنټي لري سبا ته پروژن دی؟ څه ګارنټي لرې؟ فقط چې لس دقیقې زړه بند شو ته مړې، خبره ختمه. نو همدا نن چې ته زما دا ویډیو ګورې، دغه تا سره چانس دی. زه به سبا ته پنځه وخته لمونځ وکم، او ما سره وخت نشته، زما فامیل دی، زه وظیفه کوم، زه به دا خوږ خوړل پرېږدم، زه به غلط ځای کې نو کار نه کوم، ډانس کلب ته سبا سبا. والله په ډیرو خلکو سبا اولې، خو هغوی سبا رانغی، والله بالله ډیرو خلکو سبا وویل سبا رانغی. ګورو ورور، دا دوزخ او جنت دواړه الله سبحانه وتعالی ګناهکاران جوړ کړي دي، ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم حدیث دی، کل بني آدم فی خطا، چې هر بني آدم خطا کوي. من کول زه چار یو ته وای، موږ ټول ګناهونه کوو، ټول دا مو چې فقط ته اوازې، هر انسان ګناه کوي. لیکن بهتره هغه د څوک چې توبه وباسي، څوک چې الله طرف ته بیرته راشي. والله تاسو ولولئ سوره رحمان، ولولئ الله د قاضي په شانتې، د وکیل په شانتې مثالونه درکوي، چې دا وګوره، هغه وګوره، زه ستا خالق یم، راشه ماته بیرته. سوره جاش یې ولوله، کاشکې ما سره وخت وای، کاشکې تا سره وخت دا ویډیو پخیل دی چې مار ته هر یو آیات ویلی وای. لیکن ته په دې پوهېږې، مشکل دانې ته نه پوهېږې، ته پوهېږې څه شی کې هغه غلط دی. زه خلک پېژنم چې هغوی پوهېږي چې روژې رمضان میاشت ده، ټول روژه نیسي، فقط درې بجې روژه نیسي، وایم دومره به کافي. ښه پوهېږي چې غلط کوي، په دې هم خبر یم چې خلکو نه پټ کوي، فقط نو ولې ښه پوهېږي، نو تم ښه پوهېږي. نو بیا ځان سره فکر کوه چې کوم شی دغه تا توبې نه ایساری ورور، کوم شی دی
ته په دې امید دي چې زه به ورځ زوړ شم، ته به وباسم، نیک کار به وکم. که چېرته زوړ نه شې نو بیا والله تاسو لږ فکر به یې کوئ، ځکه دا ژوند څه شی دی؟ هېڅ هم نه دی. دا ژوند الله سبحانه وتعالی جوړ کړی دی موږ دې دپاره چې نیک اعمال وکړو او ورځ د لاړ شو او هلته خپل ښه ژوند تیر کړو. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. هذا زمان غدا سورة الملك عدد الله سبحانه وتعالى تبي ورو دي سكرين نصر خبركم سورة إسراء كي شبار السمايات يوصل دريس وقتم آيات هو بخد دريس وقتم يوصل شبار السمايات كي جه هار گناه تاكل بيزي بخم فقط شرق نبخم ما شاء الله تغو شرق نكي يبعد نو گناه نوالي كي ت الله ده پارا سبري ده والله أغبا تايا وازي برين دي زدير مثال نلرم والله پخپل امتحان کا یو سا الله ته پرېږده وایه فقط یار الله ما صرف دا تا ته پرېښودل چې تا ته بد ویلي زه نه کوم او بیا وګوره خپل ژوند کې بدلون که بدلون رانغی سبحان الله والله چې بدلون راځي والله که ته تسکین به دي ډپرس بنې خفه بنې ته په دې ژوند تېره چې ټوله ورځ کار وکوه ماښام مازدیګر یو 15 روپۍ په میاشت اخره کې وساته ماشاءالله ومې ساتې دا ستا ژوند دی ته مشینې که انسان یې دا ستا اصلي حقت چیرته دی که ته کله مړ شې خلک دا نه وایي چې رحمت الله لرې کوي خلک ډیډ باډي لرې کوي تاسو دا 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 لاش لرې کوي په اردو کې ورته وایي په هر ژبه کې څوک دا نه وایي چې رحمت الله ځکه رحمت الله دلته دی دا رحمت الله نه دی چې کوم باډي ده دا ته چې کوم حرام خوري او په خپل دې باډي کې شې دا به ته نه یې ته چې کله مړ شې ستا د نام د ستا نوم څوک نه اخلي والله څوک دې نوم نه اخلي دا نوم تا څوک نه اخلي چې رحمت الله لرې کوي هغه وایي دا لاش دا باډي لرې کوي دا میت لري کوي ته خپل ځان سره فکر کوه ته چاته کې ته اصلي ته څوکې ځان دې پیدا کا والله ځان دې پیدا کا موږ نه خپل ځان هېر شوی دی چې موږ څوک یو زه نه غواړم ورور تا خفه کړم او ډپرس دې کړم زه دې دپاره نه یم راغلی دې ویډیو کې تا زه خفه کړم زه راغلی یم تا ته وایم چې تا تر ښه خبر دی ښه خبر دا چې هر څوک په هر حالت کې یې والله چې خپل ښځې سره ته غلطه بټن باندې لاس کړي تا به ښځه طلاق کړي خپل پلار باندې غلط بټن باندې لاس کړي ستا پلار باندې حق کړي ستا زوی به تا نه وتښتي لیکن الله تا ته همیشه هلته دی هر څه دې کړي بېرته ورته ورشه خلک ماسټري کوي پی ایچ ډي کوي چې ښه آینده ولري لیکن هغه اصلي اصلي آینده چې زموږ چې کوم ده چې هلته نه مرګ شته نه زجر شته دی هغه آینده خلکو نه هېروي من سلویخ کالا دیش کالا درسو چې فقط شل کالا خارام تیر کو لیکن من غا ټول عمر خپل بربادو ته سو پر غسلی زې چې زمون کم د جنت الفردوس هغه من نه پاتشي ورور دل د امید شتا امید شتا شیطان ته اجازه مور کو ته الله نه لري ویسي ته خپل نفس ته اجازه مور کو ته تا و چلی نه خپل روح ته आवाज کو خپل فطرت ته आवाज کو او الله تر نه زی شي او څنګه رانځ کې دی شي اول دا چې خپل پنځه وخت لمونځ کوئ اجماع سره یو ځای شئ قرآن په معنا سره ولولئ او هر څه ته چې پوهېږي په دې زړه کې چې حرام دي هغه مه کوه دا دریش تعقیب کې انشاءالله ستا به دنیا او د آخرت کامیابي وي امید لرم دغه ویډیو کې تا څه شی زده څه شی دې احساس کړی وي او څه دې احساس کړی وي ما ته هم دعا وکوه او نور مسلمان ته هم دعا وکړه بارک الله فیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ